لکه څنګه چې برېښنايي تذکرو ویش لړۍ روانه ده، ننګرهار هم یو له هغو ولایتونو څخه دی چې هلته برېښنايي تذکرو ویش لړۍ روانه ده، خو ډېرې ستونزې او شکایتونه پکې موجود دي. همدا شېبه عبدالملک سلیمانزی د په ننګرهار کې احصایه او معلومات عمومي رئیس سکایپ لاره راسره دی. دا چې شته ستونزې هلته څه دي، دغه لړۍ څه ډول روانه ده، هغه مسایل دي چې پرې باندې ورسره بحث لرو. سلیمانزی صاحب سلام، بحث ته ډېر ښه راغلاست. علیکم سلام، ما سلامونه هم قبول کړئ. مننه مننه، سلامات اوسې. په سر کې به له دې څخه پیل کړو سلیمانزی صاحب، چې دغه لړۍ د برېښنايي تذکرو د ویش په ننګرهار کې په ټوله کې څه ډول روانه ده؟ خوشبختانه که ووایو چې په د برېښنايي یا الکترونیکي تذکرو ویش د هیواد له هغه مهمو ارزښتونو څخه دی چې په ده سره موږ کولی شو د خپل هیواد هغه اداري سیستم، بانکي سیستم، ټول هغه سیستمونه منظم کولای شو. خوشبختانه ننګرهار د هغه ولایتو څخه دی چې په لومړي ځل د کابل او هرات څخه وروسته دغه لړۍ دلته پیل شو. په لومړي ځل کې په ننګرهار کې یو مرکز و چې دغه لړۍ په سستۍ سر روانو، خو خوشبختانه د خلکو غوښتنې، تقاضا او دغه پروسې څخه مینه فعلا دپاره دغه لړۍ ډېر په چټکۍ سره او په نورمال توګه په ټول ننګرهار کې مخته روان ده. یعنی په ټوله کې څومره مراکز لري د تذکرو د ویش لپاره، څومره پرسونل پکې کار کوي، او که تخمینه نووایې چې څومره تذکرې مو تر اوسه ویشلې دي؟ لکه څنګه چې مخکې مې یادونه وکړه، پخوا د یوه مرکز په ټول ننګرهار کې خچ د خلکو تقاضا غوښتنې ډېرې زیاتې وې، نو ننګرهار ولایتي اداره هدایت په اساس او د مرکزي ادارې هماغه هوکړه چې لري چې دغه پروسه د چټکۍ ورکی او ټول هیوادوالو ته دغه پروسه د هغوی په کورونو کې ورسېږي. دغه مراکز اوس دریو ته ارتقا کړی، یعنی په ننګرهار کې فعلا موږ جلال آباد ښار کې درې مرکزونه لرو چې په اوسط ډول روزانه د هر مرکز څخه 1500 تنو د بایومټریکي پروسې ترسره کیږي، چې په کلي ډول په درې مرکزونو کې 1500 تنو ته هر ورځ موږ دغه پروسه ترسره کوو، او روزانه د 1500 کسانو څخه په اوسط ډول یعنی بایومټریک پروسې مختزی او تذکرې ویشو. د پیل څخه تر اوسه پورې په ننګرهار ولایت کې د 1,13,000 څخه زیات تذکرې ایشل شوې دي، او دا لړۍ فعلا هم جریان لري. خوشبختانه د ننګرهار ولایت قدرمن والی صاحب هدایت په اساس او د مرکزي ادارې د لزوم دي یا د هغوی د منظورۍ نه وروسته موږ نږدې راتلونکي ورځو کې څلور مرکزونه نور په ننګرهار کې به پرانیزو، چې دوه مرکزونه نور هم په جلال آباد ښار کې، او همداشان د ننګرهار په مختلفو ولسوالیو فعلا دپاره په کامې او غنیخیل ولسوالیو کې، شینوار ولسوالیو کې دغه لړۍ به په نږدې ورځو کې به پیلېږي له خیره. سلیمانزی صاحب، دغه نفوس ته په کتو سره کوم ظرفیت چې هلته کار کوي بسنه کوي؟ یو شی به ته وایي، دغه پروسه اوږدمهاله پروسه ده. په یو ځلي موږ نشو کولای چې دغه لړۍ په یو ځل یا په یو میاشت یا په څو میاشتو کې دا تکمیله کړو. بالکل، نفوس د ننګرهار ډېر زیات ده. زون ده علاوه د ننګرهار د نفوس څخه دلته میشت 12 نور ولایتونه چې رسمي دوی خپل شوراګانې لري دلته میشت دي، دلته اوسیږي. د مشرقي ولایاتو تر څنګ نور ولایت هم دلته پاتې کیږي. نه، موږ بسنه نه کوو په دغه مره کې زوباندې، او موږ د پاره اکتفا هم نه کوي. موږ هم تعهد لرو، او ولایتي اداره هم په دغه برخه کې موږ سره پوره همکار ده. هغوی دولتي امکانات موږ ته په اختیار کې راکړي. مرکزي اداره تعهد لري چې په جلال آباد نه ناحیې لري، په هر ناحیه کې یو یو مرکز به پرانیزو. همداشان دغه لړۍ نورو ولسوالیو ته هم وغځوو. د خلکو لیوالتیا څنګه ده، په ځانګړې توګه څنګه چې سنتي ټولنه کې د ښځو حضور؟ خوشبختانه د ننګرهار ولسونه په د مشرقي ولسونه دغه پروسې سره به هده به کچه مینه لري. روزانه موږ لکه څنګه مخکې مې چې ویل، موږ په دریو مراکزو کې د 1500 کسانو په تعداد کولای شو چې د دوی هغه پروسه مخته ویسو. خوشبختانه خلک د ورځې تر 8000 څخه نیولې تر 10000 پورې ته غوښتنه کوي، تقاضا کوي چې راشي او دغه تذکرې واخلي. خو
دا چې په عین وخت کې په یو ورځ یا دغه خلکو غوښتنو ته ځواب نشو ویلی، موږ خپله ادارې پلان کې لري چې دا مراکز پراخې کړي، نورو ناحیو ته هم دغه مراکز ایجاد شي، حتی تر ولسوالیو پورې. یعنی د پرسونل د زیاتوالي تدابیر لري؟ بالکل بالکل لرو. فقط یو شی باید یادونه وکړو چې دغه څو مرکزونه چې موږ عملا پرسونل هم ورته لرو، ځای هم ولایتي اداره موږ ته په اختیار کې راکړ شوی ده، خو د دفتر جوړول یا د مرکز جوړولو لپاره یوازې بشري منابع نه، دلته تخنیکي او نور فزیکي یا د دفتري ضرورتونو ته هم اړتیا لیدل کیږي. چې د بودیجې د تصویب ځنډ په اساس موږ ځینې کارونه لږ شاته پاتې شو، نو خوشبختانه اوس بودیجه پاس شوی ده. د دفاترو د تجهیزاتو برابرولو لپاره موږ پروسه جریان لري، تدارکاتي پروسه یې فعلا په جریان کې ده. انشاءالله په راتلونکي نږدې ورځو کې دا نور مراکز به هم په فعالیت د خلکو همکاري څه ډول ده؟ په ځانګړي توګه امنیتي بنسټونو همکاري ستا سره په دې برخه کې تر دې مهاله پورې ښه ده. امنیتي مسؤلین موږ سره پوره همکار دي، ولایتي اداره موږ سره پوره همکار ده، په خصوص توګه ولسونه موږ سره همکار دي. د هغوی لیوالتیا، د هغوی خپله غوښتنه به حد زیات ده، نو په پوره امکانات کلن مثال درکو، د کامې په ولسوالۍ کې ولسونه راپاڅېدل، خپل ځای موږ ته په اختیار کې راکړ چې تاسو راشئ دلته مرکز پرانیزئ. همداشان په غنیخیل ولسوالۍ کې ولسونه پاڅېدل، راغله چې دغه ځای تاسو ته موږ په اختیار کې درکو، راشئ تاسو دلته مرکز پرانیزئ. نو موږ هم خپل ولسونو ته داډ ورکو چې په نږدې ورځو کې دغه ټول ساحو ته انشاءالله مرکزونه انتقالیږي او دلته به دا لړۍ پیلیږي. خپله اداره هم د خلکو د سهولت لپاره ځینې کارونه پیل کړي. مثلا پخوا که یو څوک په حضوري توګه راتله، خپله دوسیې راوړو، دلته په نوبت کې درېدو، طبعا تقاضا ډېره زیاته وه او ټوټې موږ په هغه اندازه نه وو. نو اوس موږ آنلاین سیستم په ننګرهار کې شروع کړی ده چې هر څوک د خپل کور، د خپل کلي ولسوالۍ څخه کولی شي آنلاین فورمونه ډکي. په آنلاین فورمونه کې ورته وخت ټاکل کیږي او په خپل وخت راشي خپله بایومیټریک پروسه مخته ویسي. همداشان د تذکیرو د بیرته ایشلو چې د چاپ څخه وروسته راتله، په هغه کې هم دوباره بایومیټریکي پروسه لازمي و چې مرکزي اداره د خلکو دپاره د آسان یا له خاطره فعلا دغه پروسه هم یعنی ختمه کړې ده. او یو کس د کورنۍ د غړو، د ټولو غړو په استازیتوب کولی شي د ټولو کورنۍ غړو هغه تذکیرې ترلاسه کړي. یعنی هغه سانتیاوې دي چې مرکزي اداره یا د احصایې او معلوماتو اداره د خلکو د سهولتونو لپاره په پام کې نیولې او لا دا پروسه به پراخه کړي. سلیمان زی صاحب، لکه څرنګه چې تقاضا ډېره ده، دغه د متقاعدینو ته څه ډول دغه لړۍ مخته وړئ، څه ډول یې ورکوي؟ منګه د متقاعدینو، شهدا او وارثه او مایوبینو لپاره منګه ځانګړي پروګرام لرو. منګه د ولایت د اداري جلسې د پریکړې پر اساس منګه په اونۍ کې درې ورځې د لپاره ځانګړي کړی ده. مثلا یک شنبه ورځ منګه یوازې د متقاعدینو څخه اسناد راټولو، دا غي پروسس مخته وړو. چهار شنبه ورځ د شهدا او وارثه لپاره، او پنځ شنبه د مایوبینو لپاره. یعنی په اونۍ کې درې ورځې د لپاره خاص ځانګړي شوی، علاوه د څخه چې د اونۍ نورو ورځو کې هم دوی کولای شي چې مطلب مراجعه وکړي، خو دغه درې ورځې د لپاره ځانګړې شوی. دا په حضوري توګه یا هغه هارد کاپي د جمعوري په پروسه کې دغه عملي کوو منګه. فعلا د لپاره آنلاین سیستم هم د مرکزي ادارې هدایت هم داده چې منګه لومړیتوب همدغه برخې ته ورکوو، متقاعدینو ته، شهدا او وارثه او مایوبینو ته. دوی چې کله آنلاین فورمونه ډکوي، د هغوی ته هغه خاص کوټ ورکوي. کله چې دوی موږ ته مراجعه وکړي، نو موږ لومړیتوب همدغه خلکو ته ورکوو. یعنی ځانګړی د ادارې توجه همدغه برخې ته ده، همدغه قشر ته ده چې دوی ته اولیت ورکړي او متبقي نورو ته هم ورپسې د پروسه مخته ویسي. په ټوله کې چلند څه ډول دی؟ بدبختانه چې افغانستان یو له هغو هېوادونو څخه دی چې فساد پکې په لوړه پیمانه باندې دی. کمیشن کاری شته او کنه؟ نوبت څه ډول دی، مراتیږي او کنه؟ بلکل نوبت هم مراتیږي او کمیشن کاری خوشبختانه هیڅ هم تروسه منګه د سی او واضح ثبوت نه لرو. وفاهات کېدای شي منګه د همدغه ستونزې یا د همدغه وفاهاتو د ختمولو لپاره په اونۍ کې ځانګړی
ورځ مشخص ټایم ټاکلای چې ما مستقیما په حضورداش کې خلک ته ځانګړي کړي چې دوی هر سه شنبه د 2 بجو څخه تر 4:15 بجو پورې دی په مستقیم توګه راشي خپل شکایت ما سره شریک او په عین وخت کې دغه شکایت ته رسیدګي کی. علاوه د څخه منګه د مرکزی ادارې واتس اپ نمبر شریک کړي چې هر څوک په دغه برخه کې سستون زلري هغه په مستقیم توګه کولای شي چې خپل شکایت سب کی او هغه شکایت تر رسیدګي کی. همداشان 455 شمیره د چواړیا ده هر یو کولای شي کده غس یو ستوند سره مخ شي په مستقیمه توګه دوی کولای شي چې خپل شکایت یا خپل ستوند شریک او سلیمان صاحب ډيري داسې انګرین یا اندېښنې خلکو د دې چې په ډيري مرکزونو کې ګمارني سلیقایي دي واقعیا د غس یو څه شته او کنه چلان بیا د خلکو سره دوی څه ډول تر سره کوي؟ دا خو په کلي توګه را دومه تاسو ته بهتره معلومه ده چې دغه ګمارنه خپله د احصایي او معلوماتو ریاست نه ترسره کوي. دغه ګمارنه د امتحاناتو ملي ادارې لخوانه چې د کانکور کمیټه مخکې ورته یادونه کېده دغه ادارې څخه دغه ازموینه اخیستل کیږي او هغوی هغه بریالي کسان موږ ته معرفي کوي او موږ ترېنه استحصال د وظیفې کوو. یعنی په استخدام پروسه کې خپله مستقیما نه اداره او نه اشخاص رول لري او نه د هغوی لاس وهنه ده. زه په پوره اطمینان او ډاډ سره ټولو ولسونو ته چیلنج ورکوم چې دغه برخه کې هیڅ ستونزه نشته. هو هغه تر کوم وخت نه چې دغه پروسه پیل شوې ده پخوا کله چې دغه برخه وزارت داخلي پورې تړلی و په هغه وخت کې په کابل هرات یا ننګرهار کې کومې مراکز چې کسان ورته استخدام شوي د هغه وخت هغه پروسیجر مطابق استخدام شوي دي. دې کې شک نشته چې هغه د امتحاناتو ملي ادارې نه بغیر خپل هغه د وخت اداره استخدام کړی ده. په هغه کې نه علاوه د هغه نه چې کله دغه پروسه د احصایي معلوماتو ادارې سره مدغم شوی ده دغه لړۍ په کلي توګه د امتحاناتو ملي اداره ازموینه اخلي او هغوی بریالي کسان موږ ته معرفي کوي او موږ ترېنه استحصال د وظیفې کوو. یعنی په ټوله کې څه ستونزې لري، څه کوم بوتات لري په دې برخه کې او غوښتنې مو څه دي؟ ستونزه فقط یوازې طبعا په ټول افغانستان کې دا یو معمول او هرځ کې دا ستونزه د امنیتي ستونزه ده چې خوشبختانه امنیتي ادارات موږ سره همکاري کوي خو بیا هم حراس او ډار لرو. خو امنګه اداره د نظمامه تصدی سره تفاهم لیکونه کړي او ان شاء الله دغه پروسه هم لاندې وخت کې دا مشکل به حلېږي. ایمنګه ستونزه د څه خاص نشته، فقط غوښتنه مې د خپل اولسونو څخه ده چې هغوی د نوبت په مراتب کې موږ سره همکاري وکړي، د نظم په ترتیبولو کې موږ سره همکاري وکړي، همداشان د ادارو په صفایي دي برخو کې موږ سره پوره همکاري وکړي. ډیر مننه سلیمان زای صاحب، لا تاسو ښه چې زموږ لنه مو منله.